ولی دی لزان سره عادت کلمه، ولی دی لزان سره عادت کلمه، اوس چیرانت للی یادی کمی. السلام علیکم گرانو اوریدونکو، په دې هیله چې راکرو بیاست گرانو، نن به درته د سپوږمۍ خور ناول دوهمه برخه وړاندې کړم، په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړي. په تیره برخه کې مو واورېدل چې واقعیات او نجیب د کیلګې پر لور د چکر په هدف حرکت وکړ. په ټوله لار نه وم پوه شوی، د شینکۍ جادوګرې سترګې مې سترګو سترګو ته کېدلې. ساړه ساړه سویلي مې له خولې وتل. د کیلګې ملګري مو هم زموږ د خرغلاس لپاره مخې ته په یو موټر کې راوتلي وه. له جوړ به خیر وروسته هغوی د میلمستون پر لور بوتلو. شین مغزی خټکی چې د بغلان ډیر خواږه خټکی دی هغه یې راوړل، خو زما د خټکی او قاش هم له ستوني نه تېرېده. وسوسو راته پیغور راکاوه چې شینکۍ دې څه کړه، شینکۍ دې لکه چې هېره کړه. شاته په بالاخت مې تکیه وکړه، په مخ مې د خولو قطارونه رامات شول. یاد مې د وجود په هر درد پوهېده. د ډوډۍ له خوړلو وروسته موسین غاړې ته د تلو تکل وکړ، کوم ځای کې چې د خټکیو بوټي وو. موسم ډیر ښکلی و، کلیوالو ماشومانو د شولو له وږو مرغۍ شړلې او ځای ځای ځانونو لپاره د څانګو جونګړې جوړې کړې وې. له سینده ادې خوا و هغې خوا ځمکو له ځانه د شولو د وږو ژیړ صدر تاو کړی و. یو څه مزل وروسته د خټکیو پټیو ته ورسېدلو. په بوټو کې له لوټو خټکي زیات و، هر یو یو خټکی له بوټو رابیل کړ او د سیند غاړې اوبو کې یې غوټه کاوه. یاد چې خپل خټکی خوړ په پوټکي به یې زه ویشتلم. یاد ته مې مخکې له مخکې ویلي وو چې ملګرو ته به زما په اړه څه نه وایي، که چیرې هغوی زما په خفګان پوه شول نو بیا ښه خبره نه ده. خو یاد همداسې په آرامه نه پرېښودم، کله کله به یې یو ګنګوسه زما تر غوږو رارسوله. لمر هم د غره په اوږو ځان باراوه، د اوبو په څپو یې رنګینه منظره جوړه کړې وه. د سیند په نرۍ لاکتي غاړه طبي شنو منجانو او لوښو له خپله سره بډګال هوا ته ډالۍ کول. یاد ته مې وویل، یارو نور به زو له خیره اچې ایله تر ماښامه کور ته ورسېږو، لاره هم لږه نه ده. ورو ورو مو د کمره سره ته ځان ورسوه. کلي ته ورسېدو، کیلګې ملګرو نن شپه زموږ د ایسارېدلو ډېر هڅه وکړه. دا چې وخت لږ او مزل ډېر و، هغوی سره مو مخه ښه وکړه. ماښام تېر کور ته ورسېدو. یاد او نورو ملګرو ته مې وویل، راځئ نن شپه له ما سره ایسار شي. زما په خبرو یې غوږ ونه ګراوه او یوازې د خپل میلمستون مخې ته ښکته کړم او هغوی په خپله مخه لاړل. تیاره هم ورو ورو د ستورو له رڼا سره همغاړی کېدله. د شینکۍ تیرو خبرو خوب ته نه پرېښودلم، د خوب کوترې مې له سره په الوتو وې. بهر راووتلم، سپوږمۍ هم په څوارلسمې شپه د آسمان په منارو کې مېلمه وه. کائنات ټول غلي و، چوپه چوپتیا خوره وه. یوازې د دیوالو په درزونو کې کرړیو زمزمې کولې. سپوږمۍ سره په خبرو لګیا وم، د سپوږمۍ په ګونګو خبرو ښه پوهېدم. سپوږمۍ شینکۍ راته په خپل پلو کېښودله، دواړه لاسونه مې له ځنې لاندې ایښې وه. نن شپه یوازې سپوږمۍ راسره پاتې وه.
او ازما دردی لما سره نیم کړی و. سبا د یاد خواته ورغلم، یاد هم د زردالو په باغ کې ځای خور کړی و. د کمپیوټر په کولیډیټ پروګرام کې وخت تیراوه، دا پروګرام مې پرې بند کړ. ورته مې وویل دا کار پرېږده، مرکه وکړه چې زړه مې وچاودید. د یاد چې زما په ناهیلې څیرې سترګې ولګېدې، سخت راته په غوسه شو، ویرټلم. راته یې وویل دا پتا څه شوي، دا له ځانه دې څه مجنون جوړ کړی دی؟ هر سړی زړه بایلي، خو ستا په شان لیونۍ ما نه دی لیدلی. یاد ته مې هیڅ ځواب نه درلود. د شهادت ګوتې په نوک مې ځمکه ګروله. یاد ښه رانږدې شو، یو لاس یې زما له غاړې راتاو کړ او بل یې راته په ورانه کېښود. راته یې وویل ګوره واکا، دومره ځان مه ناهیلی کوه، خدای مهربانه دی. لا خو وخت ډیر دی، لا خو ستا د ماینتوب لومړۍ ورځې دي. هر څه به سم شي، زړه مه خوره. پوهیږم چې شینکی دې له زړه نه وځي، خو زړه دې لږ ډډه کړه. پوهنتون به پیل شي او شینکی به دې هم وویني. راته یې په نیولي ستوني وویل واکا، که په تا څه وشو هیڅکله به دې ونه بخم. سمو دا غلی لک مرور ماشومان سره ناست و. یاد کمپیوټر ته لاس ور وګت کړ، د سمیر همراز هغه سندرې خبره کړه چې وایي اوښکې مې تا پسې بهیږي، ته به کله راځې؟ ستا ښکلې سترګې مې یادیږي، ته به کله راځې؟ له سترګو مې سپینې ملغرلې د کمیس لمۍ ته وبهیدلې. د ټینګې نه وم، ځان سره مې وویل دا یاد مې دلته هسې په زخمونو مالګې دوړوي. همداسې پرته له خبرو د یاد له خوا پورته شوم. یاد کلک ونیولم او بیرته یې په بخملي توشک کې نولم. کمپیوټر یې بند کړ. دلته مې په یاد خوله را پرېښوده. پرېمږده چې لاړ شم، دا ستا هر څه له ما سره تمثیل دی. هم راته وایي چې زړه دې ډډه کړه او له بل لورې دا سندرې راباندې اوري. دا دې څه پیل کړي، آیا په ما ملنډې وهي؟ یاد له لاسه ونیولم، له خپله زه یې پورته کړم. غېږ یې رانه تاو کړه، سخت یې ټینګ ونیولم. راته یې وویل په ما غوسه یې، لږ صبر چې پخلا دې کړم. تر دې اندازې ټینګ کړم چې پختۍ مې نږدې یو له بله تېره شي. آخر ورته قانع شوم چې نه یم خفه، پرې مږده. درېم شرط یې هم راباندې پوره کړ، بیا یې توشکې ته پرېښودم چې کینم. وروسته مې موبایل له جیبه راوویست، خپل فیسبوک پاڼې ته مې سر وردننه کړ. فیسبوک زما لپاره د ساتیرۍ یو ښه وسیله وه. ماسپخین هم را لنډ و، په یو بهانه مې له یاده ځان خلاص او د کور پر لور لاړم. د میلمستون شمال خوا کړکۍ ته مخامخ کېناستلم. له میلمستون شاوخوا کې مرغۍ و تڼونه اچولي وه او سندرې سره ویلې. د ګرمۍ هم پوره جم او جوش و. د شینکي یاد مې بیا لکه د درد سړیکه په وجود کې تېره شوه. فکر مې کاوه چې شینکي به په کوم خیال کې وي، څه به کوي. شینکۍ راته یوازې دردونه پرېښي و، نور یې داسې څه نه و پرېښي چې زما زړه پرې سکون موندلی وای. مازیګری به کله نا کله د پټیو خوا ته لاړم. د پټیو په پلو شنو طبي بوټو او ګلانو به یو عاشقانه ماحول جوړ کړی و. نری باد به ورته د ناز په شپیلۍ ګوتې ایښې وې. طبیعت زما د زړه له رازه خبر و. هر څه یې زما په خوښه برابرول. بیا هم داسې سمې په لاس کې نه و چې زما د وخت ورسره ښه تېر شوی وای.
د ګوګل له نړۍ مې یو څو د شنو سترګو انځورونه راښکته کړل، خو شینکۍ د سترګو ښایست، مینه او دبدبه مې پکې نه شوی موندلی. ځان به مې هسې د ماشوم په څېر ځوراوه، د رخصتۍ هم نږدې وخت پوره و. فیسبوک پاڼه کې لګیا وم، پوهنځي د رئیس په یوې خپرې کړې خبر پاڼې مې سترګې ولګېدې چې لیکلی و: ژورنالیزم پوهنځي ټولو زده کړیالانو ته خبر ورکول کېږي چې راروانه اونۍ د منی سیمستر درسونه پیلېدونکي دي. په شونډو مې پسرلنۍ مسکا وغوړېده، د خوښۍ غوټې مې په سپړېدا راغلې، د حسن نظام مې د شینکۍ غوښتنه کوله. دو ورځې مې د انتظار په پلته راتګ وکړ، تېرېدلې خوب مې شپنی قانون سره نه همغاړې کېده. د شپې خوب مې د خوښۍ له کوره ورزار کړ، شینکۍ د ښایست سپاره مې مخې ته ایښې وه او قصیدې مې پرې پخولې. د سهار رڼا راڅخه د تروږمۍ په شپه کې ورکه وه. شپه ډېره اوږده شوه، زما د ارمانونو حوصلو هم خپل مزی رالنډول. سبا شو سهار له کوره ووتلم، یاد هم زما خواته راروان و. چې سترګې راباندې ولګېدې راته یې وویل: نن څنګه خوښ ښکاري د غم ګوډیه، دومره وخت خو به دې سم مرچ بار کړی و. یاد ته مې خبره په لنډو کې ورماته کړه، خبر یې که هسې د ځان پټګۍ او برګۍ وهلې. له خبرو ښکارېده چې یاد د پوهنتون له پیلېدو نه و خبر. پوهنتون د پیلېدو زیری هم پرې ما وکړ، له لاسه مې ونیوه او میلمستون ته مې راوسته. سهارنۍ مې د شیدو چای او غوړۍ ډوډۍ پرې وخوړه. یاد راته په کلاس خندا کې وویل: نن به دې زه هم په دې خوښۍ کې په شنه جاپانیا سه تر پوهنتونه ورسوم. د دواړو خندا وو زور واخیست. یاد مې رخصت کړ چې د پوهنتون جامې واچوي او شین موټر سایکل راولي، او ما هم د کور په وره قدم وهه. یاد موټر سایکل راوست، خپل د کتابونو بایک یې راته وسپاره. بې صبرو هیلو مې لما د مخه د شینکۍ قدمونو ته په سپین سهار رنګین دسمال لخور کړی و. دواړه د پوهنتون دروازې مخې ته ترې ښکته شو. د پوهنتون قدر زما لپاره دومره ډیر شوی و لکه د کلونو مسافر چې خپل هیواد ته راستون شي او د خپل هیواد خاورې ښکل کړي. د زړه بند و پنجرو مې د خوښۍ بندې کوترې الوزولې. له هر څه مخکې خپل ټولګي ته لاړم، ټولګي هم د ټاکل شوو کسانو لخوا پاک جارو شوی و. ټولګی تش و، د شینکۍ څوکۍ ته مې ځان ور ورسوه. په ګردونو پوهل شوي وه، له جیبه مې د سمال راوویست او څوکۍ مې پرې پاک کړه. زړه مې بې واکه ټوپونه وهل، فکر مې کاوه چې په سینه کې مې دوه زړونه د جنګ ډګر ته دانګلي. د امید خاپېره مې په اوږو سپرې وي او هر لوري ته الوزولم. قدمونه مې په ځمکه نه لګېدل، الوت زړه مې په پورې دانګ غره کې ملاقونه وهل. یاد مې د سر له سترګو پناه شوی و، پوهنځي په دهلیز کې مې وموند. له لاسه مې کش کړ او د بلاک دریم پوړ ته مې پورته کړ. لاندې ډنډې شهاب الدین، ډنډې غوري او سرخ کوتل له سیمو خوندور مناظر جوړ کړي و. په منځ کې بهیدونکي سیندې داسې لهامونه بخل لکه چا چې پله په لاسونو کې د خیر اوبه نیولې وي. کرکر غرونو هم د لمر شغلایي زمیل خپلو غاړو ته اچولی و. د ژمي پاتې واورې لا هم د غرونو پوربل نری باد نسولی. هو، پستې ونو د غرونو منځ ته بلا ښکلا وربخلې وه، لکه د ناوې په مخ چې د رانجو خالونه کېږدي.
د هر څه راته ښکلی ښکارېدل او زه هم په طبیعت کې هغه څه پسې ګرځېدلم کوم څه چې ماته په زړه پورې و. د هر څه په ښکلا کې مې د شینکۍ ښکلا لټوله. نړۍ د ښایست بازار ګرم و، د زړه حواس مې بې پوښتنو پکې سودا کوله. یاد راته ویل واکا نور به ښکته شو تر ټولګي به لاړ شو به ګورو چې ټولګیوال مو راغلی او که نه. له درېیم پوړ څخه یو په بل پسې راښکته شو. په ټولګي کې یوازې د ګوتو په شمېر ټولګیوال لیدل کېدل. د شینکۍ څوکۍ شهزادګۍ د څوکۍ په څېر لا تشه وه. په ټولګي کې مې سترګې واچولې، نه د شینکۍ درک او نه د پاتو. یا ته مې وویل یاره د شینکۍ خو تر اوسه کوم څرک نه دی لګېدلی چې دا ولې. نن خو زما د انتظار له امله زما د سترګو ګاټې ورپسې ولوېدل. یاد راته د خبرو په ځواب کې وویل وخت هم ډېر تیر شو، فکر نه کوم چې وروسته له دې د راشي. د یاد خبرې مې زړه ته نه لوېدې، د زړه ماشومو حواسو مې د شینکۍ غوښتنه کوله. شینکۍ رانغله، نن مې د شینکۍ په زړو رانجو سترګې تورې کړې. پوهنتون په انګړ کې خلاصې دکان خواته راغلو، معدني اوبه مو واخیستې. لږ مو خپل وچ ستونی پرې خړوب کړل. د کلي پر لور راغلو. نن مې د مجاز په کټوه کې مستې او شیدې ګډې وډې شوې وې. زیاتې خبرې مې نه کولې. سندربول توتی مې د مستۍ ژبه نه خوروله. یاد ته مې وویل نن مازیګر سیند غاړې ته ځو. بیا وروسته بهانې مهانې ونه کړې. هغه راسره ومنله. له کوره مې شپېلۍ راواخیسته او لوړ مازیګر د سیند غاړې پر لور لاړو. سین په غاړه اشنه چمن کې مې د غاړې لوی دسمال خور کړ. دواړه همدلته کېناستو. زما له ډېره وخته شپېلۍ یادوه. دا موسم، دا ماحول او دا شپېلۍ هر څه جانانه ښکاره کېدل. شپږ ګوتې مې د شپېلۍ پر ملا ورماتې کړې او د ګونګ زړه هونه مې د شپېلۍ له مشک ژبې وویستل. د سرور په سکروټو مې د شپېلۍ سازونه ګرمول. د سین ماستو سپو د شپېلۍ دا زمزمې دامو تر پیسکو رسولې. پاس د هوا په لمنه کې هم بهو د اتڼ عامل جوړ کړی و. نری باد د چمن شینلې هم په نڅاوو راوستې و. د ذوق زرکانو مې بې درېغه نارې وهلې. د شپېلۍ ژبه په ګونګېدو شوه خو زما ګونګ زړه لا تش شوی نه و. شپېلۍ د رګونو زمزمې مې را خپل کړل. سا مې هم سوځېدونکې غوندې ښکاره کېدله. شپېلۍ مې له شونډو لرې کړه او د یاد غېږې ته مې ور گزاره کړه. په غوږونو کې مې له هماغسې د شپېلۍ سندرې غږېدلې. یاد دواړه لاسونه شاته لګولي وه او پښې یې غځولې ناست وه. د کب نیونکو یوه ډله مو تر څنګ تېرېدونکې وه. کبانې په لختو کې لکه دامیل په شان پیلي وه. یاد ورته وویل دا کبان خرڅوي. یو کب نیونکي ورته ځواب ورکړ هو څومره مو په کار دي. یاد یو کیلو کبان ترې واخیستل. همدلته مو د اوبو غاړې ته پاک پریمینځل او زموږ د مېلمستون پر لور لاړو. دا چې زموږ د کور غړي د خپلوانو کره په مېلمستیا تللي وه. د ګازو ډبه او نور د پخلنځي توکي مې راوړل او کبان مو پاخه کړل. یاد نن شپه همدلته راسره پاتې شو. دوه په دوه مو میله ګرمه کړه. سهار شو. یاد ته مې وویل نور ځو. نن چې د شینکۍ ملالې سترګې ونه وینم ترک به بیل شم. د پوهنتون پر لور لاړو. ټولګي ته په دې تمه لاړم چې شینکۍ به راغلې وي.
خو الله د شینکی څراک نه لګید. څوکۍ کې کیناستم، زیاته ستړیا مې احساس کوله. یاد د ټولګي په تخته د شهنواز باقر د غزل کوم بیت لیک. زما د زړه سترګې د ټولګي دروازې ته پاتې وې چې کله به شینکی پکې راښکاره شي. د انتظار خیالونو مې ډیر لرې بیولی وم. د شینکی راتګ ته مې لارې په ګلانو پوښلې وې. شینکی د وریښمینو شونډو سلام مې تر غوږ راغی. د سر ویښتان مې بېوا کنیغ ودرېدل. شینکی راغله، په پخوانۍ څوکۍ کې کېناسته. شینکی تورې جامې اچولې وې. زما لپاره ښه موقع وه چې د شینکی په شنو شنو سترګو کې ځان ورک کړم. د شینکی نفس عطرونه شیندل. ګلابي شونډو یې په ټټر په سرلنۍ زرغونه جوړ کړي وه. شینکی لکه د سیوري ګلاب په داسې تنکۍ ښکارېدله. سپین لاسونه یې د څوکۍ په تخته ایښي وه. وږې سترګې مې د شینکۍ په لیدو نه مړېدلې. سپینو مرمري لاسونو کې یې سرو وینو آسونه ځغلول. شینکۍ له پخوا ډېره ښکلې شوې وه. په زړه مې د بې صبرۍ پیریان ناست و. په دې فکر کې وم چې په کومه بهانه له شینکۍ سره خبرې پیل کړم. سم له واره شینکۍ خبرې راسره پیل کړې. پوښتنې وکړه چې واکا رخصتۍ دې په خیر تیرې کړې. وجود مې میکي میکي شو. هو په خیر تیره شوه. له ځان سره مې وویل چیرې ته په خیر تیره شوه. شپې مې ستوري او ورځې مې خپلې ګوتې شمیرلې. د ظالم لورې په ما خو دې لویه نړۍ دوه قدمه کړې. د پاتو مې ترې وپوښتل چې هغه چیرته ده، ولې پوهنتون ته نه راځي. شینکی راته وویل له پاتو بله خبره نه وي چې د پوهنتون درسونه پیل شوي که نه. هغه خو له ما او تا زیاته لیواله ده. بل دا چې مور او پلار یې هم درسونو ته زیات هڅوي، ځکه د مور او پلار یوه لور ده. د شینکۍ نننۍ خبرې مې زیاتې په زړه خوږې لګېدلې وې. زړه مې غوښتل چې تل مې د شینکۍ وزمینې خبرې اورېدلې. یاد هم د تختې پر سر ځان تیر باسه، خو زموږ هره خبره یې څارله. شینکۍ ښکلې څیرې درلودلو تر څنګ زیاته هوښیاره هم وه. زیاتې خبرې له چا سره نه کولې، او خپل پښتون غرور به تل په خپل پلو کې نیولی و. د پښتو مضمون ښوونکي مو ټولګي ته راغی او درس یې پیل کړ. د درس په منځ کې له ما پوښتنه وکړه چې هغه شاعر واک ته یې. د پوښتنې په ځواب کې مې ورته وویل هو هغه زه یم. شینکۍ له شنو سترګو په دوه بنګالي توتیانو وویشتلم، او د شنو سترګو سیوری زما په خاورینه څیره وغوړاوه. له درس وروسته شینکۍ لیندې سترګې زما په لور کږې کړې. واکا رښتیا شاعري هم کوي؟ شینکۍ ته مې کړه هو لږ لږ، خو ځان ته شاعر نه وایم، بس کله کله د زړه پټې خبرې د قلم په ژبه بیانوم. شینکۍ داسې پرې نه خودم. راته وویل د زړه پټې خبرې دې څنګه د قلم په ژبه بیان کړي، کولی شي ماته یې لږ ووایې؟ د شینکۍ دې غوښتنې ته ګونګ پاتې شوم. په خوله مې ژبه وچه شوه. ځان سره مې وویل واکه په ګلونو ګډ شوې، خو ځان مې ډاډه کړ. شینکۍ ته مې وویل ته صبر، چې په بکس کې مې یوه کتابچه ده، هلته مې لیکلي دي. ګران اورېدونکو، دا وه د سپوږمۍ خور ناول دوهمه برخه. تر بیا او راتلونکې برخې تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.